د لوی مهربان سیکتن تعالی په نام د نن خبرونې قدرمن لیدونکو زما هم درد سلامونه او نیکی هیلې ومني. دوستانو موږ نن د ځوانانو د نړیوالې ورځې په اړه باندې غږیږو. لنن نه پوره شپاړس کال وړاندې ملګرو ملتونو دولسم د اګست د ځوانانو نړیواله ورځ ونوموله تر څو د دغه ورځې پر منځلو سره د ځوانانو حقوق او ځینې نور مسایل چې ځوانانو ته د نړۍ په کچه باندې شته دي هغوی ته یا لاسرسی پیدا کړي یا حد اخل د یوې ورځې په ټاکلو سره ځوانانو ته هم توجه وشي. موږ نن په همدې باندې بحث کوو چې په افغانستان کې ځوانان په کوم حالت کې دي، د کومو ستونزو سره مخ دي. زموږ د خبرونې درانه میلمانه ښاغلی منصور انصاری د مدني ټولنې د فدریشن مشر او خالد سادات د پوهنتون استاد ستړي مشي. انصاری صاحب، تاسو راته وایئ چې د ځوانانو نړیواله ورځ په نوره نړۍ کې په خورا جوش او خروش سره لمانځل کیږي. ځوانان په مختلفو برخو کې لاسته راوړنې لري. په حکومت کې یا د حکومت نه د باندې مشران ځوانان ډیر ښه یادوي، هغوی ستایي. په افغانستان کې د ځوانانو د غورت څنګه لمانځل کیږي؟ مېرمنې، بسم الله الرحمن الرحیم. همدر صاحب، تاسو درانه استاد او ټولو لیدونکو اوریدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله. تر هر څه د مخه د افغانستان ځوانانو ته، تاسو ته او ټولو ځوانو لیدونکو اوریدونکو ته د ځوانانو د ورځې له امله د زړه له کومې مبارکي وایم. او هغه ځوانانو ته چې د افغانستان په دې ویرجن حالت او تیر لسیزو کې خپل ژوند له لاسه ورکړی، یا د هغوی سره خواخوږي شریکوم، د هغوی د کورنیو سره. له بده مرغه د افغانستان دغه تپل شوی د څو لسیزو ویرجن حالت او ناخوالی د دې سبب شوی دی چې زموږ هغه ځوانان چې د دې بدو حالاتو د پیل نه ځوانانو هغه سپینګیری شو، هغه چې وزېږېده په دې وضعیت کې هغوی ځوانان شو، لویان شو، اوله سپینګیری شو، او دغه ناورین همداسې په میراث پاتې کیږي د یو نسل نه بل ته. دغه بد حالات او تپل شوي جنگ جګړې دي چې زمونږ له کوچنیو هم سا ویستلې، زمونږ له ځوانانو یې هم هغه قوت اخیستې. په اصل کې ځوان هغه څوک دی چې د هغه سره د علم قوت او خزانې، د کار قوت او ظرفیت او خزانې وي، او دولتونه، آرام ملتونه د دغه سي ځوانانو د فکری تنویر، پرمختګ او لا خیرازې د پاره ډیر کار کوي او په دوی سرمایه گذاری کوي، په دوی پانګونه کوي تر څو د خپل ملت او د خپل وطن د جوړونې او رغاونې په برخه کې د دوی د انرژي جدي کار واخیستل شي، د هغوی د قوتونو نه کار واخیستل شي. چې په نوره نړۍ کې موږ او تاسو ګورو چې همدا ځوانان دي چې د خپلو مشرانو په نقش قدم روان دي، د هغوی د لارښوونو مطابق، د هغوی د مغه فکري او سیاسي او ټولنیزو او حتی عقیدوي فلسفو په نقش قدم باندې د خپلو ملتونو د خیرازۍ او سوکالۍ او پرمختګونو او پایدار امن لپاره کار کوي. لبده مرغه د افغانستان وضعیت دغه سي شوه دی چې زمونږ اکثره سیاسي رهبرۍ یا د شرق یا د غرب د خوانه تپل شوی وي. زمونږ هغه مسولین چې د دې ځوانانو د فکری، علمی پرمختګونو او تنویر لپاره او د دوی د مټو د لاغښت لیکولو لپاره باید کار وکړي، هغه څه کار نه دی شوی. دوی اکثره د انحرافاتي مسایلو په لور رهبری کړي. دا مخکې د دې زدل تراشمه یو دوستمه د شوروی د یرغل نمخ کې د داود خان د وخت یو کیسه وکړه. د کابل پوهنتون یو محصل چې هغه وخت د اسلامي نهضت د ځوانانو نو د ځوانانو نهضت غړی وو، د ویل چې مونږ هم حلقات لرل، کمونیستي ګوندونو هم حلقات لرل، افغان ملت او نور ګوندونو فکری او تنویری حلقې لرلې، چا د وطن دپاره او چا د پرمختګونو دپاره.
په دې وخت کې مونږ په جماعت کې راغونډېدو، جلسې به م کولې او بیروبار او دغه به ډېرو د خپل وطن په اړه به م فکر کوو، د خپل دین په اړه، د ولس په اړه. دلته یو بله ډله پیدا شوه، د اوس چې د شوروي خانه فرهنګ ورته وایي، د مزنګ ساحه کې د کارتیچر دغلته وایي، د وخت یو پخوانی صدر اعظم و چې اصلا د کی جی بی غړی و، یعنی پردی اجیرو د اعتمادی په نوم د یو کور درلودو، دا کور د شوروي د فرهنګي خونې ته په کرا ورکړو. د دغه جلب و جذب چې زمونږ ګورس په ورځ زیاتېدو دا کم شو، نورو ځوانانو راتګ کم شو، نو مونږ د دې د علت پسې وګرځېدو چې دا څنګه پیدا کړو. کله چې مونږ دا پیدا کړو، دغه ځوانانو مخه کړې وه دغې فرهنګي خونې ته، د دې فرهنګي خونې دغه جذابیت او مقناطیسیت باندې وایي مونږ غوښته چې فکر وکړو، نه یوازې زمونږ د ګروپ بلکې د نورو احزاب هم، چې دا څنګه د ځوانان تیتو پرکېږي او د پوهنتون نه وځي یا د لیسو نه، خوشحال خان او نورو لیسو نه. وایي مونږ چې پیدا کړه په دې فرهنګي خونه کې نیما بربند شوروین جونی، نیما بربند فلمونه خودل کېده، دغه جونی بالته حاضر وی او د دوی خدمت بیکو او داسې کتابونه نور. نو دغه شیان چې کله په دې ملک کې شروع شو، زمونږ د خلکو د علم په طرف توجه کم شو، د ساينس او ټکنالوژي نه لري کلو، او د عملونو د ورسته راځو چې مثلا فرهنګي تهاجمات وو، کده شرق نه او که اوس د غرب نه دی او یاد مشکلات مجموع کې ډېر دي هیوادونو، دا دي چې مونږ هغه فکری قوت زمونږ نه واخی او د جګړو لامل وګرځي. ډېر مهرباني ساده صاحب، تاسو د پانتون استاد یاست. دا صحیح ده چې په افغانستان کې جنگ دی، تر ډېره حده پورې ځوانان د دې جنگ قرباني دي، لیکن بیا هم ډېر ځوانان کوشش کوي چې هغه لوست وکړي، زده کړه وکړي، پانتون ته راشي او لوړې زده کړې وکړي. په دې اړه باندې د لوړو زده کړو په ترلاسه کولو کې ځوانان د څومره خنډ سره مخامخ دي؟ تاسو د پانتون استاد یاست، که داسې بېلګې در سره یا په دې اړه. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته او د میز میلمه او د تلویزیون لیدونکو ته خپلې نیکې هیلې سلام وړاندې کوم. ګوري مسله په دې ځکه چې زمونږ د اوسنی اساسي قانون چې کوم برحال تطبیق دی او قابل د اجرا دی، سلوخته ماده پر اساس باندې د افغانستان د خلکو د ولس او د کاغه نجونې دی او کالکان دی، دا غوی تر لسانس تر دوري پوری د دولت مکلفیت تر سود لوړ زکر زمينه مسايده کاندي. دا یو خنوخته ده، ولی کمنګ بیا د ځوانانو تعداد ته ګوري یا د ځوانانو د کمیت ته ګوري او د پونتونونو دولتي پونتونو جلب جست وګوري، بیل شک چې دا کفایت نه کوي. الته دا چې پونتونونو کې دولت پرند قدر شوی چې داسې په لوی پیمانه باندې پونتونونو جوړ چا کې حداقل 10,000-15,000 محصلین جذب شي، تر څو دغه هغه ځوانان چې د درسونو سره فارغي هغه به جذب شي. خو بیا په عین زمان کې د خصوصي لوړ زده کړو هغه موسسې چې دی، دا یو زمينه یو چانس دی. زه ډېر خوشبین یم او زه ډېر نسبتا اوس دغه نن چې خبرې کوو، لس کال مخکې سره پرتله کوو، په افغانستان کې خصوصي پونتونونه په هر ولایت کې شته دي، مستثنا ولایت نورستان دی. زه اول ورځ خبر شوم چې په نورستان کې یو څوک په هلې ځلې کې چلته خصوصي پونتون جوړ شي. دا به څومره ډېره خبره، دا ډېره ښه خبره وي، ډېره جالبه خبره وي او د ځوانانو په ګټه باندې. په دې ځکه چې موږ خصایید چې د خصوصي پونتونو د هغه کیفیت ارزول لپاره بیا دولت بل مسولیت لري، تر څو ارزول شي او د هغه څخه نظارت وکړي. اما په مجموع کې ستونزې وجود لري، دغه ستونزې لبد مرغه چې حکومت یا دولت کې هم شته، او خپل په بعضې مسایلو کې ځوانان هم مسولیت لري. او ساوس اشاره وکړه، مثلا د سادات صاحب تاسو مخکې د کمیت خبره وکړه چې څه تغیر پکې راغلی دی، په کیفي لحاظ باندې څنګه ارزوئ؟ دا صحیح ده چې د لوړو زده کړو خصوصي موسسې او پوهنتونونه د هېواد په بېلابېلو برخو کې فعالیتونه کوي، لیکن ډېر شکایتونه هم د دې نه وي، ځکه چې د دې نه کله محصلین فارغېږي نو هغه لازمې وړتیاوې د یوه پورس د یوې چوکۍ د ترلاسه کولو لپاره بیا د دوی سره نه وي. د کیفیت په برخه کې څومره په دې برخه کې کار شوی، په مجموع کې هم د دولتي برخه کې، هم په غیر دولتي او خصوصي برخه کې؟ ګوري کمیت او کیفیت دواړه یو د بل سره لازم او ملزم دي.
ما مخکې وره د کیفیت په اړه زه خبر نه کوم، زه نه مچ بلکې ټول دی وړ محصولین وی ټول په دی باندې واجد شرایط چې هغه دی وکول شي د وظیفې په مندل کې یاد آینده د افغانستان لپاره چې موثر ولولوبي هغه باندې زه شک لرم. دا صحیح خبر ده، اما دا باید دولت ته کار وکړي. په انګلیسي کې مطلب ده چې سمثینګ از بیټر دن نثینګ، یعنی هغه څه چې نوی هغه څه بهتر دی چې وشه کمزور هم یا لګوي هم بهتره ده. یا مثلا تاسو په خارجي سیستم ته وګورئ، خصوصا هغه ممالک چې هغه ډېر پیشرفته دي، ډېر پرمختللي دي، هغه هغه محصولین چې فارغ ځوانان چې کله ټولنې ته وړاندې کوي د خپلې سوي په اساس باندې وړاندې کوي، لایق محصول اول لازم ور پسیبل، یعنی په هیڅ صورت ناکامي نشته، په هیڅ صورت داسې څوک نشته چې هغه د پوهنتون څخه پاتې شي یا د لوړو زده کړو څخه پاتې شي. اما بیا هلته خوبي دا ده، یا مثلا مثبت پوینټ دا د مثبته نقطه ده چې هلته هغه ځوانان چې جلبیږي هر څوک د خپل لیاقت په اساس باندې جلبیږي، ځکه بې څوک بیکار نه پاتې کیږي. که څوک لایق وي هغه ښه پوسه لپاره جلبیږي، که څوک د لیاقت په اساس باندې کمزوري وي هغه د هغه ځوان لپاره چې هغه د لیاقت په اساس. اما په افغانستان کې بده مرغه چې دا سیستم نشته، ولی زه بیا هم چې دغه ځوانان چې اوس په زرهاو او په ډېره پیمانه باندې په خصوصي لوړو زده کړو موسسو کې مصروف دي، د دې یعنی دا به ډېره ښه خبره وي چې دا زیات شمه کیفیت د نظارت شي. مثلا که دغه ځوانان بیکاره پاتې شي، دغه ځوانان څخه د وخت تیریږي، ولی د دې لپاره یو چانس شته چې د دې حتی داسې ځوانان چې ګورم چې هغه یا داسې اشخاص چې هغه حتی اقل په خیر لوړ زکر نه وکړي، مخکې د وخت نه کار کوي، بعد د وخت نه راځي پونتون وي، یا مثلا په خصوصي لوړ زکر کې تاثیرات کوي، دا د دې لپاره یو چانس دا ځوانان چې مثلا د پرځد چې یو څوک دی بي سواد پاتې شي. تاسو دا سوال چې په تیرو ديار لسو کې سوال لسو کلونه کې یعنی د دولت په کچه باندې کارونه شوي دي، په خصوصي سکتور کې کار شوی دی، پونتونونه خصوصي پونتونونه ډېر هغه شوی. ډېر مننه ساده صاحب تاسو درګزو. اساری صاحب، دغه په افغانستان کې جنگ روان دی له بده بخته، او دا جنگ چې کوي هم ځواني کوي او قرباني هم ځوان دی. په دې برخه کې د غزوانان څو وکړي چې قرباني نشي، یعنی معنا د بهرنیو طاقتونو د سیمې د استخباراتو یا د نورو کړیو د دوی ذهنونه اغوان شي، دا هڅه کول پکار دي. لاندې ما کومو کیسو ته مې چې په تیر کې اشاره وکړه، هماغه کیسې وی چې موږ او تاسو د جنگ پیلامه وګرځېدې. کومنګ او تاسو وګورو د کمونیست ګوندونو اکثر مشران ځوانانو د پانتون، که ډاکټر نجیبو، که بابر کارمل بلا لګ د ډیرو مر خاوند او حفیظ الله امین او ترکه، مګر اسلام وطن جار کو وګورو، نور نوري وګورو چې د انقلاب کودتای وکړه خونړی. د دې ترڅنګ هغه د اسلامي ګوندونو رهبری د ځوانانو سره که ښاغلی حکمتیار وو، که دغه نور ملګري وو، یو شمېر یې د پوهنتون ځوان استادان وو، او نور یې د اسلامي نهضت غړي وو، که احمد شاه مسعود وګورو، که نور وګورو. دلته موږ ته دوه دریم مسلې ډېرې مهمې دي چې زموږ د ټولنې رهبری، ځوانان او حتی راتلونکي نسلونه باید په دې افکارو باندې تربیه شي او دې تجمن او متحد پاتې شي. موږ په خپله ټولنه کې درې اساسي ارزښتونه لرو چې د دې نه هیڅ چاته ټولنه من حیث ټولنه تیریدی نشي. زموږ دین دی، زموږ وطن دی یا خاوره ده، او زموږ ملت او ولس دی. هر څوک چې دې وطن ته راغلی یا زموږ دین د ګواښ سره مخ کړی، د هغوی په وړاندې وسلواله مبارزه شروع شوی، یا زمونږ خاوره خرڅه کړې ده په پردوی باندې، یا دا مبارزه چې ده مبارزه شوه. دا مبارزه چې سری سازمان پښتنه ده، کومه مبارزه هم چې شروع شوی په افغانستان کې، فکر کوي دا آگاهانه ده، یعنی لازم ده دا شو پروژې مبارزې دي. خو دا دی پروژوي نه، په دې کې دوه خبرې دي. هغه یو مبارزه چې د درې شینو په خلاف شروع شوی، دا پروژوي دي، په دین باندې تهاجم، په دې وطن باندې تهاجم، او د دې ملت د بې خوري خو د ایستلو تهاجم، که هغه د هر چا د خوانه دی، که ګاونډي هیوادونه دي، که نور نړیوال قدرتونه دي، د دې په وړاندې خلک ودرېږي، که هغه زه یم، که ته یې، که بل څوک یې، یو ډله نه یو ډله راپورته کیږي او هغه تقویه کیږي او دا ولس ورزي. دلته موږ وایو چې د افغانستان خلکو ته پکار دي مشرانو. ډېره مهمه خبره وکړله کمونستانو، دا خبره کوله کور کالی ډوډۍ، او په مقابل کې جهادي مشرانو خبره کوله چې دین وطن او خدای او دا مسئله. لیکن موږ ولیدل چې کمونستانو د کور کالی ډوډۍ په ځای خلکو ته تصور کړل، او جهادي رهبرانو د دین په ځای باندې ځوانانو تصور کړل چې څومره قرباني ورکړلې او په سرنوشت باندې څه وشول. خبره دا ده
چې ځوان ځوان یو ځوان څه کولای شي چې د چا د افکارو تر تاثیر لاندې نه شي هغه استعمال نه کړي. همدا زه وایم چې که دغه درې ارزښتونو ته مونږ په خپل د یو ملت په توګه ژمن پاتې شو، زموږ مشران چې کومې منفي تجربې لري، که هغه د چپي ګوندونه و، که د سرو ګوندونه و، که د شنو و، که د سپینو و، او که د تورو و، چا چې هر ډول بیرغ درلود، دوی چې کومې تجربې کړي کېدای شي دته ښه ښکارېده چې زه مثلا په سره ګوند کې ځم، د کمونیستي ګوند کې، دا به زما د ملت او د وطن په خیر وي. مګر هغه شر وګرځېده. هغه چې د اسلامي بیرغ لاندې لاړو او په هغې فلسفه باندې، سمه ده چې شوروي اتحاد ته د شکست ورکړو، مګر د خپل ملت دپاره د کوم حکومت او کوم قوت رامنځته کړو، هغه منفي تجربې لري. هغه چې اوس د ډیموکراسۍ په نوم راغلي، یا مثلا د اسلامي امارت په نوم، یا د بلې فلسفې په نوم، چې موږ او تاسو درې واړه سیاسي فلسفې تجربه کړې په دې ملک کې، درې سیاسي فلسفې دي په نړۍ کې، د اسلام سیاسي فلسفه، د کمونیزم او د غرب سیاسي فلسفه، چې دا اوس دا د غربي روانه ده، د تجربه کمونیستي تجربه شوه. دلته ژمنتیا دې درې مسلو ته ده، او مشرانو نه زموږ هیله دا ده چې خپلې منفي تجربې هم زموږ ځوانانو سره شریکې کړي، تر څو دوی بیا هغه منفي منفي کرکټر او د منفي تجربو نه استفاده وکړي، مثبت دي. او زموږ ځوانان دي د عمیقې او ژورې مطالعې د تیر تاریخ او د اوسنی او د خپل راتلونکي دا مطالعه دي وکړي، او هڅه دي وکړي چې دا اوسنی ویرجن حالت خپل اولادونو ته په میراث پاتې کړي. دغسې به ځورېږي لکه زه چې نن ځورېږم، لکه ته چې ځورېږي، او لکه زما د ملت ټول ځوانان چې ځورېږي د تحصیل، تربیې، پرمختګ او د نړۍ سره د سیالۍ نه ټول پاتې وو. او دا زموږ دپاره سبب دی ډېر لوی. څه علت دی چې ځوانان، یعنی په مجموع کې د ټولو ځوانانو طبیعتونه داسې دي که موږ افغاني ځوانان ځینې مشکل لري چې ډېر زر ذهنونه یې غوا کېږي، ذهنونه یې ډېر څه چې څوک څه ورته وایي تر ډېره ده پورې ټول ځوانان به نه ښیي. خو دغه بدبختي چې راوست په دې افغانستان کې ده، تر ډېره ده پورې دا صحیح ده چې پروژه یې پراس کې بل څوک کوي، یا په واشنګټن کې ناست، یا په اسلام آباد کې ناست، او یا به هم په تهران او بل ځای کې، لیکن دا پروژه چې ورته تطبیقیږي ځوان یې تطبیقیږي. څه علت دی؟ تنها دا زموږ د افغاني ځوانانو دا مشکل دی، موږ مطالعه ډېره نه لرو، موږ د خپل تاریخ نه نه خبر. که خبره داسې ده چې په مجموع کې ټول ځوانان د نورې نړۍ هم دا مشکل لري چې هر څوک یې غوا کولی شي ذهن، څه علت دی؟ یو علت دا ده چې په افغانستان کې بېله شکه چې د تحصیل او د تعلیم کچه ډېره کمه ده. کله چې موږ تعلیم کوو، تحصیل کوو، بېله شکه چې بیا په حقیقت باندې حقیقت درکولی شو او رښتیا درکولی شو. بل مهمه قاعده په افغانستان کې بد مرغزه چې ګورم، ګوري دغه جګړه ځوان کوي، په تاسو ګوري دغه جګړه چې څومره شدت ساتره دي، د ځوان په انرژي باندې بد مرغ روانه ده. او که هر طرف ته مري ځوانان مري، تاسو ګوري که د افغانستان د حکومت په لوکي ګوري مري، او که مخالف جهت کې مري، هغه هم ځوانان دي، قرباني ځوانان ورکي. یو ډیره مهمه خبره په افغانستان کې چې خصوصا دغه د سور د انقلاب نه دی خواته تکرارېږي او تر اوسه پورې جریان لري، هغه دا ده چې زموږ ځوانان اکثرا مخکې د هغه نه چې سیاست منګه درکو، د سیاست په مفهوم باندې پوه شو، سیاست میدان ته وردانګو، چې بیا برعکس د سیاسي قاعده پر اساس باندې، سیاسي قاعده دا ده چې کله هغه وخت سیاست کوه چې کله ته په سیاست باندې برلاسه شوې. مثلا ته به تحصیل کې حداقل ستا عمر پختګي دومره شي چې ته خو بد باندې پوه شې، بیا که سیاست ته کولی شي، یعنی سیاست ستا په کنټرول کې دی، هغه کنټرول پالیسي په دې ځای کې ستا په لاس کې ده، ته کولی شي سیاست ولوبې. اما افغانستان کې برعکس ده، ځوانان شل کلنۍ څخه مخکې، یا په داسې عمر کې چې هغه تقریبا نوي ځوانۍ ته رسېدلی وي، هغه د زیاتو سیاسي ټیکهدارانو یا د سیاسي رهبرانو له لوري په مختلفو ادعاو باندې، هغې مختلفو خبرو باندې هغې غولېږي. علت دا ده چې مونږ مخکې د هغه نه چې سیاست درکړو، سیاست مونږ سیاست ته ورځو، سیاست مونږ ته نه راځي. دا لامل یې څه دی؟ کورنۍ کنټرول نه لري، زموږ ټولنه هم داسې ده، موږ مجبوري کو چې د یو ملک د یو رهبر او د یو تره او د کاکا د زوی په دیب سیلا شو. کوم مسله ده ولې موږ دا نه درکو؟ اصلي علت په دې ځکه د ایدیالوژیګانو هغه ناکامې تجربې دي. تاسو ګورئ چې هغه څوک چې د کمونیست په نوم باندې د ځوان څخه استفاده شوې ده، د دوی پلیک کې ورغلي دي، خصوصا د اوم د سور کوتانو وروسته، او څوک د مجاهدینو په پلیک کې ګرځې دي، چپګرا یا لفټست، هغه چې کله دغه خپله ایدیالوژي تسکی هم ځوانانه باندې، بیا چې کله یعنی د ایدیالوژیګانو دغه ناسم استعمال مخکې د هغې نه چې د ځوان څخه استفاده وشي، په دې باندې فکر نه ده شوی چې دغه ځوان د سبا لپاره باید یو رهبر اوسي، د سبا لپاره باید انجینر اوسي، یو ډاکټر باید اوسي. مخکې ما وویل، مخکې د هغې نه چې موږ سیاست درکو، مخکې د هغې نه چې د سیاست په مفهوم پوه شو، موږ سیاست میدان ته دنګو. بیا برعکس
یعنی په اکثر عمل ده چې سیاست موږ باندې بازی کوي، سیاست په ځوانانو باندې لوبې کوي، بیا ځوان په دې کې در به در دی، ځوان په دې کې ناکام دی، حتی کله چې بیا خپل عمر ته رسیږي د خپل شخصي ژوند هم نه جوړ کړی، او مملکت خو بله مسله ده. بله د په افغانستان کې تاسو ګورئ له بده مرغه چې ډېره بده قاعده تکرارېږي، د عراق او د کویت په جګړه کې ځوانان استعمال شو، همدغه رهبرانو ولېږل، قذافی حکومت ځوانان را چپک، په سوریه کې د برحال جنگیږي، د کشمیر کارګل جګړه ځوانان، د اغماجر ځوانان چې افغان ځوانان چې پاکستان په لاره آذربایجان ته لاړل، همدارنګ تاسو ګورئ چې په سوریه کې اوسم جنگیږي، عربي هیوادونو کې، یمن کې، هغه سیاسي رهبران چې زمونږ د یا قومي چکدران کوم ګورته وایو کوم د مختلفو قومونو پر اساس کې دي، هغه د ځوان د آینده لپاره هیڅ فکر نه کړم، په نور نړۍ کې مخکې دا غینه چې سیاسيون یا سیاسي رهبران خپل سیاسي لوبي وکړي، هغه د ځوانانو د پیشرفت لپاره، د ځوانانو د پرمختګ لپاره، خصوصا د ځوانانو د آینده لپاره ډیر مختلف برنامه په لاره چولې وي. دغه سیاسي رهبران زمونږ د ځوانانو واخیستل په لوی لاس، د یو افراطیت په مخه کړل، یا په لوی لاس تاسو یو پر ځای د قلم سره آشنا شي، د کتاب سره آشنا شي، هغه د ټوپک سره آشنا شول، هغه د مرمۍ سره، خپل ګټو د ساتلو لپاره، بل شکه خپل هدف د رسیدو لپاره، یعنی هغه په خپل هدف لاس راوړي، او د ځوان آینده تبا کړی. د دوی ځامن په لندن کې، په واشنگټن کې، په پاریس کې، په دې ځایونو کې تحصیلات کوي، او یو ځوان بیچاره یې باډیګارډ نیولی دی، ټوله ورځ جنگ ته لېږلی دی، یا ورته وایي چې دین دی، ورته نور مسایلو باندې قرباني کوي. ډېر مساله سره بیرته درګرځو تاسو ته. موږ نن د اطلاعات او کلتور وزارت د ځوانانو د چارو موینم راغوښته و چې راشي، خو هغه لکه ډېر مصرف شوی دی د خبرونې ترانغې. انصاری صاحب، د دولت په چوکاټ کې یو موینیت، هغه هم چې پالیسی سازوي، د ځوانانو مشکلاتو ته ستونزو ته رسیدګي کولای شي؟ لبه د مرغه نه، تر کومه چې د ځوانانو موینیت د پایل نه تر ننه پورې موږ ګورو، د ځوانانو موینیت فعالیتونه دوی فقط ځان ته کار پیدا کوي، درې څلور رئیسان لري، موین دی، او څو کس امیرین او مامورین لري، او په ولایاتو کې امیریتونه لري. دوی فقط تشریفاتی کارونه کوي، او غواړي چې مطبوعات یو کانفرنس ونیسه، بل چا غونډه جوړه کړې د هغې کې برخه واخله، پالیسی سازي. ما پالیسی خو ګورئ، موږ او تاسې وګورو، زموږ د یو هیواد اکثریت وګړي یا نفوذ ځوانان تشکیلوي، د یو هیواد قوت ځوانانی، د یو هیواد مټه او بازو ځوان دی. مونږ او تاسو کو ګورو چې دوی وایي چې مونږ پالیسی ساز یو، تا کومه پالیسی د ځوانانو یا د ځوان قشر د مټو د لا تقوی لپاره جوړه کړي، د ځوانانو د کمی او کیفی علمی پرمختګ لپاره د موینیت یا مصر وزارت څخه کړي. اوس لا ولس مصر یو بل بیله اداره د خپل چتر لاندې په د چارو اداره کې جوړه کړې د ځوانانو په نوم، چې دلته دوګونی حرکتونه روان دي، لکه د ایسا اداره چې په دوه برخو هلته ویشلې، خپل زوی د بهرنۍ سرمایه ګزارۍ د جلب رئیس ټاکلی دی، او خپل تر زوی د کورنۍ سرمایه ګزارۍ د جلب رئیس ټاکلی. دغسې به یو څوک په ارګ کې د ځوانانو مسؤول هم ټاکلی، چې د ځوان انرژۍ نه استفاده وکړي، او خپل قوت ورباندې زیات کړي، او څه نیرنګونه چې لري د دې ملت په وړاندې هغې نه کار واخلي. دغسې موږ ګورو چې په علمی برخه کې هیڅ کار نه دی شوی، یعنی د دولت مسؤلیت فکر نه کوي چې تاسو ول شو موینیت هغه کومه پالیسی جوړ کړی، تر اوسه پورې دا کارونه چې ډیر ګونګ دی، او که شوی می ډیر وړه دی، په ډیر وړه کچه دی، نو بیا خو ځوانان غرد کنه عملی کار نه لري. ګوري د مسلکی او حرفوي زده کړو په برخه کې کوم انسټیټیوټونه چې موږ لرو، په دې باندې باید د موینیت یا د مربوطه وزارت جدي نظارت درلودل. دوی اوس دا څه چې موږ نه ویلای اوس به شروع وکړو. ګوري یوازې دغه ایران چې په کابل کې د ایران په مرسته یو شمیر ایرانی پانتونونه جوړ شوی، رسمي دولتي لکه د جامع مصطفی په نوم، لکه د پانتونی آزاد اسلامي په نوم، او لکه نور په نوم، او دغه ځین یو شمیر نور خصوصي پانتونونه. تاسو باور وکړئ که د دې پانتون مخې ته د هفته په رسمي ورځو کې 15 ورځې تاسو څوک کین او خپل ژورنالیستان دې پانتونو ته به د ورځې ځینو ته شپېته او 50 کسانم دننه او بیرون نشي، مګر د فراغت غونډه چې ګوري
په سلګونو او زرګونو خلکو ته ډیګریانې ورکول کیږي. دغه ډیګریان چې دا ملت تباه کوي، د دې ترڅنګ کاري فرصتونه دي. ته پوهنتون ماستر او پی ایچ ډی او لیسانس فارغ کی کار ورته نه لري. دا اوس چې ولسمشر امارات او سعودي ته سفر کړی و او هغوی ورته آفر ورکړو چې 10,000 او 10,000 او 10,000 ځوانانو ته دې مونږ کار ورکوو، راوی لېږئ، دلته ته ظرفیت لري. نو دا دا چې دغه معینیت نه د کار پاتې شو او نه د کار جوګه وګرځېدلکه ډېر لنډ راته ووایاست چې دا خو صحیح ده چې دولت خپل کار کوي، هر څوک خپل کار کوي، ځوانان باید څه وکړي؟ ځوانان زما یو پیغام دی، هغه دی چې ځوان باید خپل عمر کې ځان ته ټارګټ وټاکي. زموږ ځوانان ځان ته هدف نه ټاکي، بې هدف روان یو، کله یو خوا ته لاړ شو کله بل طرف ته. زه یقین درم که واحد هدف وټاکو، واحد ټارګټ هر ځوان ټاکي، یقین درم هغې ته رسېدلی شي او په هره برخه کې مونږ ټارګټونه شو ولرو، هغه بیا کېدلی شي مونږ کاري فرصت هم پیدا کړو. اما له بده مرغه چې مونږ ځان ته هدف نه ټاکو، ځوانان هدف نه ټاکي، هر چا پس نن یو پس روان دي، سبا بل پس روان دي. د حد اقل د خپل هغه د ژوند آینده لپاره واحد درس نه ټاکي، واحد دریز نه ټاکي. که چېرته موږ هدف وټاکو، واقعي ټارګټ هم وټاکو، ولو په هره برخه کې، یقین درم چې ځوانان پرمختګ کولی شي. ډېره مننه، خدای دې وکړي چې د ځوانانو سره دا فکر پیدا شي. انصاری صاحب ستاسو نه او ساده صاحب ستاسو نه ډېره مننه چې رالی دې خبرونه ته. درنو دوستانو، زموږ باس په همدې ځای پای ته رسېږي. تر بل باس هم په لویه بخون کې خدای سپارم. خدای پامان.